काटलंकी दनहकलन तालबेलम इस्माइल मड़े दनहरना बरामद शबरे दमाशुम दतेरे ओरजे रहासी बेदरकव आओ देलड़ के एफआईआर हम दर्ज कर शबो पुलिसो दमाशुम मड़े पर कब्जे के अखिस्ते अब अस्पताल तय रवान कर दें। ताज खबरों काटलंग के दनहकलन तालबेलम इस्माइल मड़े दनहरना बरामद शबरे दमाशुम दतेरे ओरजे रहासी बेदरकव आओ देलड़ के एफआईआर हम दर्ज कर शबे मजीद तफसीलात मालूम हो दखपल हमकार खालिद इकबाल ना। जी खालिद इकबाल तफसीलात में खबर के जी बिल्कुल دا درناک واقعیا چې کومره مهته شوې دا د اسماعیل نه حکلن ماشوم کم چې 13 ورځ د کاتلنګ زړې میلې حدود نه به درک شوې وو نن سهار یې مړې د نهر د ورکوټي لختي نه میلو شوې په کاتلنګ کې دا د خپل نویت ډومبنې واقعیا دا چې را مهته شوې دا او دغه لوجې کې یو خوا د کاتلنګ علاقې پوره پیزا غمجن ده او خلکو کې د دغه بیګونا ماشوم اسماعیل د قتل غصه مندل شي نو ولې بل خوا دا خلک د یاري تر هم ښکار شوی دی او وایي چې د هغې ماشومانو ته به تحفظ څوک ورکوي قتل شوی نه کلن ماشوم اسماعیل د دریم جمعات طالب علم وو او 13 ورځې بې درکه شوی وو کم د کم مړی چې نن لختي کې د یخو اوبو نه ترلاسه شوی دی او ویل کېږي چې ټوله شپه یې په اوبو کې تېره کړې ده ماشوم مړی د تشدد ماشوم په مرۍ باندې د تشدد ښکاره نشانات هم موجود دي رشتہ دار یې وایي چې داسې قسمه ناوړې پېښې رامهته کېږي خو د داسې بدو پېښو مخنیوی لا تر دې دمه ونه شو د قتل شوي ماشوم پلار د وینا تر مهال چې د چا سره مې هم څه دښمني یا تربګني نشته او وایي چې موږ ته د انصاف میلو شي او ملزم ته د عبرتناکه سزا ورکړی شي چې خلکو دپاره یو مثال وګرځي جی خالد اقبال پولیس په دې اړه څه وایي څه کاروایي کړې هغې اوسه پورې جی بالکل پولیس موقع ته رارسېدلې دي او په هسپتال کې موجود دي مړی کله کاتلنګ ته دې هسپتال ته منتقل کړی دی هلته چې کوم طبي دغه هغه سره ورته ورکړی شوي دي بقایا پولیسو مړی اخیستی دی او مردان ایم ایم سي هسپتال ته د پوسټ مارټم لپاره منتقل کړی دی مخکې چې څه راپورټ راشي د هغې نه به تاسو خبرو جی ډېره مننه خالد اقبال تفصیلات لپاره